السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملګرو، دا زموږ د مرغۍ زکریا زی حاجی عثمان اکا دی. ماشاءالله ډیر سنجیده، ډیر پګی پو، ډیر شار، ډیر معامله فهمه سړی دی، قبایلي سړی دی. د زموږ یو څه پوښتنې وکړو پر موجوده حالاتو، د ملک د حالاتو البوم ځینو وکړو، پر موجوده سیاسي صورتي البوم ځینو وکړو، او څه به دغه پوښتنې ځینو وکړو چې وروره دا ووټونه خو را روان دي، نو امکانات شته چې دا فروری کې وشي چې وروره ووټ و چا ته ورکړو، څه ته را خلکو ته ورکړو، مفاد واخو، د خپل آینده نسل خیال وساتو، که څه وکړو. حاجي عثمان اکا، ته ستړی مه شې. څنګه یې؟ ښه یې؟ سیاته ښه دی؟ یا شکر دی، کور خیریت دی؟ الحمدلله، ډېر ښه، شکر یې د خدای. دی خو نو د مشهورې زمانه زموږ د خانوزۍ د مرغې زکریا زی مرحوم سردار غنی اکا ورور دی. هغه یقیناً هم ډېر تاریخي سړی و، ډېر پګی پو، ډېر فشار سړی و. نو دای هم بده کې مغه صفات ستا. حاجی عثمان اکا، څنګه دي د علاقې او د کلي او د ملک حالات پر دغه وغایږه؟ یار، د ملک حالات خدای دې خو د نگران حکومت کې نه ولې دي. او خدای دې تاریخ اعلان کړ دي، مګر زما دا شک نه دي چې دا الیکشن نه وس. دا کوم چې دوی له کوم منصبو غایږي، فوج یې موږ مستی د حکومت دری د معیشت دغه غه کوو، حمایت به کوو. دا معلومه چې دا حکومت یې څو عمر دی، کال بس چلوي. نو نور خیر یې پاچا لوک تیاری کوي، مګر پاچا اوس دا ممبران یې نه دي معلوم کړي، څوک درې پر صوبایي، څوک پر قومي دری. نو زما دا خیال دی چې باید هره پارټۍ باید کنډیډیټ ودرېږي چې هغه کار کړی دا لاکې په ګټه وي او دغه یې کړی، بل دا تجربې له بار بار نه کوي. زه په خپله د جمعیت کارکون یم او کار مې کوي. جمعیت هم دا صحیح دی چې کټ ورکړي چې هغه وارد به کار کړی. دلته یوارې هغه جمالیه کې راوشي له دغه د کراچي ده، هغه مې د کوم پارټي مې دلته ودراوي. لکه یو کار کړی دی چې پنځه کاله هغه و د ایم پي د بډای د دغه جمعیت خبر کې شو. نو حاجی عثمان اکا، دغه باره کې څه خبرې وکړه؟ دا کوم افغان مهاجرین چې دوی استي د پاکستان حکومت سینو کې پالیسی اعلان کړې ده، ته یې څه د وسیل دغه سر د یار زم دا ناش دي. دا زموږ د زرات چې دي دا ګډه دا ترکی چې موږ پښتني علاقه کې روان یا بلوچي علاقه کې دا ترکی ګره دوی جوړ کړی. دا ذمہ داری چې څو د خلک د غونی مزمور مې شت پر مخ سي. اوس دلته موږ دا زموږ لوکل خلک دي، دا ګرم ملازمات دي. ملازمات کینو د ذمہ داری خلص نو باغونه ودي چې چا فجاره ور کړی دي، چا پټه ور کړی دي، چا د کال په ویډه ور کړی دي. زم دوی چې دلی نو شتي حکومت بس دوی نو وباسي ولکه دلی نو زموږ علاقه به آباد وي. ستاسو د دوه په علم کې او زموږ دلته نور ناست ملګرو په علم کې به زه یو کوچنی اضافه وکړم. زموږ د خانوزۍ بازار شته، زموږ د خانوزۍ په بازار کې 1400 دوکان دي. په دا 1400 دوکانو کې تقریبا زر دوکانه لیا یو مخ لیا په شراکت زر دوکانه افغان مهاجرین دلته چلوي. دا 1400 دوکانه زموږ د علاقې والا چلوي. دغه کسان چې ته وباسي دا زموږ د بازار، زموږ د علاقې معیشت لاړې ختم سوالي. یار یو خبره خو نه ده، تاسو خو نه څه ظالمان یاست. وروره، د کوچنۍ چوپړۍ کرایه 15000 د 30000 د در په در مکړې، موږ بیا دغه پایله د کدو او تل موږ به تخوا په 2000 را پیدا شي. یا پراخته وي سره نه لږ او لږ اخرې تی براخرس مش په پټه براخرس او په ښکاره براخرس. یار د بازار مو خو نه دل کجی ادا د نور کومو مقابله کوي. یا نو بس دا دغه د مګر چې وځي پر یو کې نو خو ورور مشهور خلک است دا سنټ په پریچ کې ژوند ورور دغه شه نو آی یو ټوک ول ورور دا درځ موږ د پنځه نو هم ډیر کې پیدي موږ کړي کې پر تی ماړه ول کې ورور تی خامه بده یا پنځه دې کړي دا ګر دې تی کړي کې پر موږ ماړه ول کې هغه نو بس نو تی و ځینې تور پر تیار یاس موږ سره حکومت خدای دې مهنګای به خلې. پارٹی نیم خالی دروغونه وی، مگر زه کارکونان ته شاباش و دري کار پارٹی کار کوي. مگر نو کار دین کار سوي دي خالی کون کی پات دی. زه په دغه شاباش ورته یم، زه په دغه شاباش ورته یم چې دات نو شریف صاحب راغلی وو. لازم نو شریف راغلی وو. دوه درې کړو انسانان مو دغه وکاله د استقبال وکي په پټه کې وو. ډیر څه سرویس دا چې اشان ورل د پارٹی له
اوس دا څنګه سیاست په ساتي مست نظریه ده دوی په خپل حال ډول کرسۍ لزغي دا خو را به باتروم کې دا یو شی لدلی دی اخر استنجایو په وی لوټه دا نو بس نور نو ستاسو په لاس کې لوټه نه ورته یم زم به چې دی نو کدی کار کړی دی خو لري پارټي غټل اجي عثمان اکا ته آزاد يم غټل تر سره لړ سره ته وروره کول کړ ته ځي وکا یاره ما یاره ته ځي ویل کوم غره موږ د جمعه ستې دی موږ د جمعه موږ په چا نه غژو نه و چا د شکن زاکو موږ غو سنجدا پارټي ده ډیر سنجدا ده دا دي چې زه خپل پارټي مثلا ته دا ویم چې بار بار دا امندن پی منی دا مو بدلوي یي سړي تجربه په یو کار کې سږي و چې بیا نو پرو لګي او بیا دا د ترامل دی ول دی ول دی چې دا دا ول دی پر د چم خاطر صحیح بیا بل بیا راش بیا بل راش بای زم زم دا غزاړ شو شي دي دا ما خو په خپل کم کنه شم شو کړی دي نه اجي صاحب د ډیر وخت ما کوم نشم چا اجي نسیم سوال پر درکې زه ترې اسم غو جمعیت برتا په خاني ولګي کنه یو ته موقع ور زم په خاني په کار پودي کارم کړی دي او زه په خپل دا 15 شپږ مې کم کنه شم شو کړی دي په لاکه کې یا په بازار کې یا په دا غرو نو لاسم دا ما خو سره غني په لاسم کام په ګلو نه کېده ګوري زم لاس ما په خپل څه دي کې صاحب دا خلک ډېر شرم کوي چې کارم کړی دي او ډېر کارونه کوي زم ته دا کوم کنوینسینګ د دې لپاره کوم نو شو دا چې نه کور بیا بیا چې کدار ته وکړ چې کدار هم خو بیخي ولا برنامه شما څوک دې هغه کې او چې کدار هم ته ورخ ولا کو بیا وښلې ور یارو نو برته بیا دا خدمات په علاقه کې داخل کیاتی نو چلو زموږ د سابق ام پی خپل زیدي ورکر سړی دی وخت سوی دی برته بیا د دوی پلای کارونه خلک شې اتی وینه نو موږ خو د دوی د جمعه نه یو خبرال د خلکو راي درته بیان نو زه دایم چې صدیقي صاحب غریب شړای دی بیا د چ پلاکه کې ډیر کړی دی کار کړی دی ډیر نو خلک هم دغه ستا ورته دی ډیر دی لیکن بار بار په دې د چکداري سیستم راځي اجي صاحب و دې چکدار ته ورته غوړ کړی اجي صاحب دې چکدار ته ورکه خې خند خې نه د صدیقي صاحب د کار په حواله څه کوم مجلس کوي مطلب څه تر کار تعلیمي دارو کې شو دغه کړی دي اصلاحات کړی دي یا څه جره تعلیم هم ډیر کار وکړي اوس د دې ما اوس دا وایم د ورو دا تقریبا زموږ مرغت د ابن شیخ ډیر پیسې ورکړي او دا نیو کار یې ورکړي او دا غرو ته ورکړي یعنی دا کله نشته چې هغه ډیر سور ته ډیر خوش خوش کړنه نه کړ مطلب دا ورکړي بیا اجي عثمان اکا موږ دا وایو چې له دا واره ګسر د غزاړو خلکو مو ټرای کړی دي د دوی ګردو احترام پر خپل ځای لرو کپا دغه پاتانو کې یو داسې شایسته سړی و درځي چې وروره دغه یکنن هم عوامي خدمت و دنیا ته معلوم وي خو چکه یکنن به سړی د شخصیت پر بنیاد ورکي کګه سره له دا واره موږ نوې خلک چای کو چې موږ دا یکن وي چې دا نه د یو خال سره لینک دی نه یو دغه دی دا عوامي خلک دي نو ځدا له دا واره دا تر نوې خلک چای سي ته څنګه وي کته یاغه زړه پر بیت یارو دا خو نوستی خپل خوښه ده تی بیا په غوښ شو غوري شي وغه ته ورته ورکي منتخب کی موږ په خپل پارټي د نظریه ده موږ په خپل د نظریه خوندان زما په خپل موږ نو زه په خپل د ډیر وخت نو ما مطلب ته د ترانسفورمرو د پایپ او د دغه سیاست نه کوي یا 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 نه کوم کراج خوشاله کني کوم نه مطلب نظریه کدا تراسی وزور په سوال پر درکوم وی با کی کته زړه مجلس پکای کدا بلی پارٹی والا دراسی سیداری پارٹی والا ای چې هغه وی تا ته ورور ستاسو کوم ضرورت نه دغه دی وای خطر وښ له مخه واخ بیا ته وټ واغه سړی ته ورکه کې پر زړی نظریه زموږ غوی اسلامي نظام لپاره کوشش کوي ها ماشي سمرسیبر را پټي یا دی یا مې بچی ترانسفارمر را سکیم را برمی غدا دا خواهی من خبال پاتیم را کهی دا اسلام دا اسلامی دا غلا پازن تا پارم بی پایین چیز دام کوارش سا باز بزن دا آخری مجلس و دا کوم تا یو دوی خبری وقت دا نسیت پر تور ولی ستاخونو ایکینا نم ډیر څه دغه د خبره د زدم دا یاره نشه زه څه و چاته وکم د زه د کارکونانو ته یم چې ور ټینګسي دا تیلیا په نظر یې ټینګ یاش کړی دا نور زبر غنی دی دا غش غټ ایلی را و دا خجاوري راوړي کوي په هغه پارټي کې ګل په پرځي ګل جماعت د پښتون خواز ولیاړي ګل لا خو ولیاړي ګل مسلم لیگ نور نه زغلی دا دوی د خلنو نه
دا دوی د خپل نظریه نشته دا دوی خپل جیب د جیب د کوي صحیح کرپشن لږی چې وس دا شي چې دا چې به تنخوا د نشته د موټر تیل د نشته راشي څوک د راځي ولا کوي یو لیکو درې دا کرد موږ باغ زرم یو زه باغ زرم یم خپل روزي جرا کی ته به دا باغ بس یہ پنجہ کروڑ خرچ کی بیا چھ پر رالی بیا پشپتا بیا عرب راو نو دا موږ بیا چھ گئی گئی باغ یہ خو دی چھ بیا نش منتخب کو باغ یہ خو ا شدا نو لیڈر راغلی دی وس دغه سوال ضروری دی پر دلوی کم لک خان خان کا کر خنگ یا تی وی دیر سنگ دا زوان دی دی خو نو دغه مبارک څه وی دغه به څنګه سیل دا واره به سیکټ با درې وګټي نبه وګټي خل به وټ پر کینې کې به و یاره دا څو انده خو پښتونخوا ډیره زړه پاټي و وا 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 بیا دا شي وار برت دا نه دا شي وا تلس وجرانی و نو بیا دوی وز در جلاس ودا کړي پاټي نه زوس نه کایر زوس په خپل مول دا چې مې ولا پرشان نه کړو دوی په یوه ځای خپل پاټي په یوه ځای راځي ناراضي کومز لراځي اسلام رسانی وزلتی سر دی اسلام رسانی انشاءاللہ که خدای کلی اغلا مور سر دی اسلام رسانی عثمانی صاحب اغلا تی سر دی اغلا مور سر دی انشاءاللہ زمان پارٹی بداور تقریباً گر بلوشتان لگکی سمی پا وکی آیا دی دقا گر شتان انشاءاللہ دا پرشتان آلا که خواخی دا بلوچیان اکا خنومات نده معلومه مگر جمعیت والا دم لر دقا کیش بایولای سری تو دقا ورکی تکت شاقا لگی دا مسلم باغ ملی نورلا خون دا زاد علا که خلی بینم دا مسلم باغ والا دا غرو والا نوغل دا ملا نورلا خون دا دیر خوش آلا جی مگر دوی دا لگز لپاٹی ویستی دیر خون دا پاٹی خراب وی دا زان دا خپل دا غدا پارش بایز ما شدل دا برقرار ری اگر دا کار خل دا غدا که لپاٹی و باشی رکنیتی اور منسوخ شی اگر او جدا بکو بایی بس چک دا غم دا ملاواشا خون دا ملا نورلا خون دومر کار کردی دی چی یار زه چې وښندم د عبد الله نور الله خان د رئیس د عبد الله شیخ خان په کومي کندر زاري په سبای کندر زاري په عبد الله شیخ راولیا شو د رکنیت یو ختم دا د مکی بایو د عبد الله نور الله خان دې دا وښند د جمعیت دی وښندم چې کڅو کی بلا کې سړی دی وګرځي که آزاد و در رژیم د جمعیت ان شاء الله زم به آزاد زم به پارټی کور د ودان خان پارټی بدنام کی په پارټی کې د نه نه خلی پارټی کور د ودان بس رخصت در زغ وروره الله د دوه سم کاله د فیصله مجلس ته وکي بس نو زم به لږ زغ خلم د